بسم الله الرحمن الرحیم مراد خان د ټولنې لول جستا سو ډیره زیاته شکریا ادا کوم چې دومره په اهم ایشو باندې تاسو زمونږ او زمونږ د جماعت او موقف د قوم مخې ته وړاندې کول غواړي. اهم پوینت دا دی مراد خان چې که تاسو سوچ وکړئ نو پروس کال په دغې ګراسي ګراونډ کې د دوی لیډر عمران خان راغلی او هغه هم په دغې حواله باندې دا خبره کړې وه چې د سواد خلکو ته چې زه تاسو له اپر سواد جدا ضله کوم. نو هغه په ریکارډه خبره پرته ده چې په ټایم باندې هغه د سواد خلکو خبر ریجکټ کړی وو او مطلب دا دی چې موږ د دې په حق کې موږ نه یو او زموږ سواد په دې حال باندې ټیک دی. څنګه چې تاسو علم دی مراد خان یو هفته نیمه مخکې پرویز خټک زموږ کوم د کی پی کی وزیر اعلی چې دی هغه مدین ته راغلی یو شمولیتي جلسه وه او هغه په هغې کې د اپر سواد دپاره جدا ضلع اعلان وکړو او وی چې زه به هم بیا راځم عمران خان به هم راځي او تاسو ته به موږ دلته کې دویم ضله د اپر سواد په نوم دغه کوو. نو مراد خان په دې کې زمونږ او زمونږ د پارټۍ د جمعیت العلماء اسلام موقف بالکل واضح دی. په تیره پیره باندې زمونږ مشرانو او زمونږ بالکل سیده بیان موږ دا خبره کړې وه چې په دې وخت کې زمونږ سواد په داسې پوزیشن کې نه دی چې دا دوه ضلع شي. که تاسو سوچ وکړئ د دې نه مخکې زمونږ سره بنیروم او شنګلم وه نو هغه هم دوی زمونږ نه جدا کړو او دوه ضلع نورې جوړې کړې. هغه لوټ هغه بوج هغه خلک اوس هم په موږ په سواد باندې راځي که د هغو د هسپتالونو مسلې نو زمونږ مینګورې د هغو خپل مریضان هم راوړي که د هغو د تعلیم مسلې نو هغه د تعلیم او د ښه سبق ویلو دپاره خپل بچي دي مینګورې ښار ته رالیږي سواد ته رالیږي. نو زه صرف دا یو خبره کوم چې دا دومره کالونه وشي او دا ضلع چې جدا شوي نو مطلب دا دی چې لکه هغو ته څه پیدا میلاو شي هغو څه ګټه وکړه. زمونږ د سواد خو دا خبره ده چې چونکې و زمونږ اپر سواد او لوور سواد دا یو سواد دی خو دې خلکو له دا نوم ورکړی او په دې کې سکسان داسې دي سیاسي لیډران دي چې هغو د سیاسي سکورینګ غلي هغه د اپر سواد سره د بره علاقې سره تعلق ساتي او هغه چې موږ ته زمونږ جدا ضله میلاو شي او زمونږ خپل یو حکمراني او مطلب دا ده چې یو دغه په دې باندې برابر شي. په دې وخت کې زمونږ په دې پوزیشن کې و چې په کار داره زمونږ مشران نه چې د کی پی کی ګورنمنټ له چې هغه داسې وکړي چې د دې په ځای هغه موږ له مطلب دا دی چې لکه د ضلع سواد په صحت باندې توجه ورکړي د هغې په سکولونو باندې توجه ورکړي په کالجونو باندې توجه ورکړي په هسپتالونو باندې توجه ورکړي. زمونږ روډونه ټول خراب دي د لسو پنځلسو شلو کال نه زمونږ چې یاد شي دغه روډونه د کالام روډ زمونږ داسې پروت دی مهوډن ته چې بیا ځي یا چې وترول ته ځي دا طرفونه داسې دي لکه خالص په غرونو او په خاورو کې چې روانې نو په کار داره چې دوی موږ له په دغې په حساب باندې دغه د ضلع نه دوه قلر شي موږ دا روډونه برابر کړي زمونږ د ملم جبې دا روډ شي مطلب دا اول سواد ضلع جوړول چې دا غین ټول په کار مخ کې جوړ کلام روډ په کار خو دغه خبره ده کنه چې لکه دوی موږ له کلام روډ دغه کې ګوره زمونږ سواد داسې یو خار دی چې دا په ټول پاکستان سوزیم په ټول ایشیا کې د دې خپل یو مقام دی او د دې ټول ایشیا نو چې د ټول دنیا نه خلک راځي مطلب دا د دې هغه ثقافت او د دې هغه دغه چې کم دی نو هغه په ټول دنیا خلکو ته د دې خپل یو حیثیت دی. نو په کار داره چې زمونږ روډونه موږ ته برابر شي موږ ته زمونږ هسپتالونه برابر شي که تاسو وګورئ نو مطلب دا ده چې لکه په کلام کې په بارین کې په دغې غرونو په علاقو کې زمونږ تعلیمي کم نظام چې دی هغه بالکل هلته کې نشته په نوم باندې تعلیمي نظام دی نور اسم نشته هلته کې سرکاري آبادیان نشته. څنګه چې تاسو د علم دی په بارین کې یو کلی دی اوس دې ټیم کې زما په خیال هغه نوم زما په ذهن کې نه راځي خو ساتال نوم دی نو هغې کې یو سکول دی نو هغې کې اوس هم ماشومانو زما په خیال چې لس لس او شل شل روپۍ د هغونه الي هغه بلډینګ هم د هغو خپل نشته یو چوپال غوندې جوړ کړی او په هغې کې سبق وایي او بله دا ده چې په دې کې دوی یو شر یو غویمه جوړوي فساد جوړوي بیا مطلب دا ده چې هغه خلک دا به بیا وایي چې مطلب دا ده چې دا هغه کم کوستانیان خلک چې دا هغه د کالام د هغې علاقو دا د هغو دغه دی او مطلب دا دېخوا دا پاتې شو نو دا یو اسې په د خلکو پړونو کې انتشار اچي. نو ښه خبره دا ده چې په دې وخت کې صوبایي ګورنمنټ په دې پوزیشن کې نه دی چې دوی مطلب دا ده چې بله خبره دا ده چې شپږ اته میاشتې ټایم پاتې دی نو په دې کې به دوی موږ له څه ضله جدا کړي د دې سره ضلع سره به مطلب دا په دې باندې دوی ډېر غټ هوم ورک کوي بیا به دې له مطلب دا ټیم مقرر کیږي انجینران به راځي دا سروې به کوي د ځمکو بیا به مطلب بریدونه کې خوده کیږي حلقې به جدا کیږي د هغې سره سره به مطلب دا ده چې بیا دوی به هلته کې انتظامي چې کم زموږ چې پولیس انتظامي ده د هغو د ډي پي او مطلب د ډي اس پي ګان او دا ټولې محکمې به هلته ځي هسپتالونه به ځي. نو زه خو دا حیران دی یم چې په دې خو په اربع روپۍ راځي نو چې دوی به د دې سره مطلب دا ده چې کیسو نو ټایم ورته ډېر لږ دی دوی بس هغه خپل کم هغه کارکردګي ده دوی بالکل زیرو ده نو دوی بس دا غواړي مطلب دا چې موږ دغه کارکردګي چې قوم نه دکړي را روان الیکشن دی نو د سواد د خلکو نه موږ مطلب دا چې په ستره قبیا دا وټالو د موږ څنګه کور او دروازې ته ورزو نو دوی ته وځه سیاسي سکورینګ غالي نو مطلب دا زه دا خبره کوم تاسو د نیوز چینل په ساتت باندې چې په دې وخت کې دوی مکمل د دې خبرې نقلار شي دا سی یو ایشو نه جوړي موږ په خپل کور کې خوشاله او که خامخه دوی شوق کوي نو بیا د زموږ زی لسواد له ډیویژن نوم ورکي
چې لسوات زموږ ډیویژن کې جو الډي دوه ځلې بداشي او شنګله ده او بونیر ده بس د سلور ځلو یو ډیویژن دی جوړ کی جو بیا هم یو خبره ده.